اول ځل باندې داسې یو مجلس کې زه شتون لرم چې داسې ګلالي ماشومان چې دلته شتون لري او یو ډیر سخت تکلیف سره ژوند تیروي. تلیسیمیا مرض په واقع چې یو ډیر خطرناک مرض ده او د دې علاج ناشتون ډیر کم وي. زمونږ د ماشومان سره په همدې پسنګ کې ولاړ یو. سره کوم چې ډاکټر صاحب مخکې وویلې چې دوی ته د دوا کوم دوا چې دوی کیفیت لوړوي هغه کې مشکلات لرو، په وینه کې مشکلات لرو، انشاءالله مونږ دوی سره په یو څنګ په څنګ سره ولاړ یو او زمونږ به کوشش همدایي دوی په کمپنیو کې هر وخت زمونږ لوبغاړو باندې غږ کوی شي، راتلی شو، وینه ورکړی او ژوند وژغورئ. په دې کمپاین کې به انشاءالله مونږ هر وخت دوی سره په څنګ په څنګ کې ولاړ یو او څنګه چې ما وعده کړې وه چې زه به افغانستان ته راځم، کوم پلان چې زما و د عادې کینسر شفاخانه جوړول دا یو ډېر غټ پروجیکټ ده، ډېر غټه اوږده لاره ده. انشاءالله زما کوشش به همدا چې د وزارت ستامې په څنګ کې او د اسلامي امارت د مشرانو په همخواږۍ انشاءالله دا پروجیکټ دا شفاخانه به په مخ وړو. په دې په څنګ کې زما مونږ کوشش به همدا وي چې د شفاخانې ته یو برخه د تلسیمیا امراض ته هم ورکو مونږ او په دې کې خپل ځای دوی ته ورکو او په دنیاوالو باندې هم غږ کوو چې دا رقم ماشومان سره همکاری وکړي. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.